حشمت نورزه په خیر راغلی شپه مو په خیر څنګه یې مننه ژوندۍ اوسې علیکم السلام څنګه یې صدې ښه ده خیر مشکور دا نن د پخلنځي کې سال راخسته د زیک اواز بیخي د استودیو نه باندې هم راځي دا خو بخار دیګ ده نو دا خو اواز لري نو څنګه وکړو ښه شکر چې په خیر راغلی څنګه یې والا شکر ده ښه شکر چې خیر څه چمتو کوې له خیر سره نن خو غواړم چې دیګي کباب چمتو کړم دیګي کباب دیګي کباب دیگه کباب هم آسانه طریقه هم لري چې دیگه بخار کې هم کوای شو چې کور کې چمتو کو او هغه بل دیګونه کې هم کوای شو چې چمتو کو هغه د نری دیګونه چې دا هغه د پاره یعنی اور باندې پخېږي یعنی سکارا باندې بیا بخار دیگه په غاز باندې بیا دیگه بخار کې خراب اول ورته بخار ورکه 100 دقیقې بخار داسې بخار ورکو چې دم ورکو چې داسې نری بخار وایي ولري پیاز سره اوګه تازه مرچ اترک مالګه خه بخار وکړه تر هغه چې غوخه خه نرمه سي کله غوخه چې نرمه سو بس هغه خپل دم هم اخلي چې غوخه خه نرمه سو بس ظرف کې باسي و نوش جان کوي دی ښه خشمت نوزه د دې په د خور چې په خاين شپ کنه لازمه مواد وي او د پخول طریقه لازمه مواد خو غوخه ده غوخه پیاز نور هوګه زنجفیل یا اترک چې ورته وایو تازه مرچ مالګه نور مساله جات نه ډیر لږ استفاده کو دا لږ کم لږ زیره یا تور مرچ په اخر کې تور مرچ کوای شو چې لږ ورسره ورچو پر سره به دیګي کې دمر ډیر نه چې د خطر چې دا رنگ بیا توریږي بیا اخر کې کله چې پوخ سو بیا لږ مال تور مرچ هغه کسان سوک واری چې تور مرچ سره نوش جانو کې څوک چې نه غواړي هیڅ مشکل نشته اها ډیر ښه یعنی د پخولو طریقې نه د لازمه مواد نه معلومیږي چې ښه خوندور خواړه دي ان شاء الله دیګي کباب نومیږي کنه دیګي کباب ها اشمت نورزه یو بل پختنه هم لرم او ورځ په ورځ ګرمیږي دیو اشپز په هیڅ ګران هیوادوالو ته د کوم خواړو توصیه کوي د کوم خواړو وړاندیز کوي چې باید کوم خواړه ګټور دي چې ګرم هوا کې په خشي او استفاده شي وخوړل شي نو مویم چې دا سبزیجات ده چې سبزیجات نه ډیره باید استفاده وکړو غوښه نه لږ استفاده وکړو د چرګ غوښه نه استفاده وکړو چرګ غوښه بیا هم د سرغ غوښه نه نور سبزیجات ډیره مویم ده او د دې ترڅنګ دا کوم جوسان چې دوکانونه کې چې خرڅیږي یا کوم انرژي ده د دې پر ځای چې تروین استفاده وکړو ډیر ښه ده مستین استفاده وکړو یا خپل کور کې طبي جوس چمتو کو هغه ډیر ښه ده ډیر ښه یعنی د انرژي باب نه چې طبی جوس په کور کې چمتو کړو استفاده کړو هم ګټور دي هم خوندور دي او ځینې کسان ناروغي خوب هم لري بیا انرژي هم سکي هغه کافي لري خوب هم لمنځه وړي نو کوشش وکي چې کور کې هم کسان چې مالګه نه پاریز د خرید مالګه وانه چې خالص مسته بادرنګ ورسره واچي رومیان ورسره واچي ډیر لږ پیاز ورسره واچي یعنی کاو د سبزیجات یو ځای سالاد خو نه جام تو کې ډوړې ترڅنګ د کم سبزی او یاغه خو دینه چې ورسره استفاده وکړه ډیره سات د پاره غته ورده اها ډیر ښه ډیر مننه کور دی ودان اشمت نوزه چې ډیر ښه معلومات دی وړاندې کوي وادانه ته ډیر ډیر مننه بیا هم کچې د مرسته ترتیا د لودانو د پخلنځي رئیس چیرې ده بیا رئیس خوستا راځي او په خیر رئیس اوس به مسله د جنگونو کې زه ولې دونکو سره روغبر وکړم مله به هم راوغړم ته د یعنی پخلی ته دوام ورکړه د مینې ډاک سلامونه وړاندې کوم د شمشاد نړیوال تلویزیون ګران قدرمن لیدونکو ته ګران هیوادوالو ته خوږو هیوادوالو ته السلام علیکم و رحمت الله و برکاته هله د چې روغ جوړ او خوشاله وایست ګران قدرمن لیدونکو او ګران قدرمن هیوادوالو فرشته زمي صفه ما سره د سپوږمې ټیم تاسو په درانه شو پات کې یو سات ازر یو په دې هله چې تر پای را سره مرتیا کړی قدرمن لیدونکو څنګه چې تاسو ته پته ده او څنګه چې ما یادونه کړې ده چې په دې خپل خبرونه کې هغه کسان راغواړو چې په ټولنه کې خاص دی ولري خپل د هیوادوالو په زړونو کې خاص دی ولري او خدمت کړی خپل هیوادوالو ته او نن هم ډیره ډیره خوشاله یم نن شپه چې ما سره قدرمن شخصیت لوا شخصیت محترم شخصیت ملما ده هغه شخصیت سره ملما ده چې خپل د هیوادوالو درد خپل د هیوادوالو رنگ خپل د هیواد رنگ
د شعر شاعری په چوکاټ کې د ترنم په چوکاټ کې بیانوي. زه نن ډیره خوشاله یم چې ما سره داسې قدرمن لوړ شخصیت میلمه ده، او باید یادونه وکړم چې د دې شخصیت زه د ماشومتوب نه مینهواله یم، او د دې غږ مې ډیر خوښېده، او زه نن شپه ډیره خوشاله یم، ځان خوشبخته احساسوم چې دا قدرمن میلمه را سره میلمه ده نن شپه. خو ما سره په خپرونې کې قاری صاحب فضل الدین سراجی ترنم کوونکی میلمه ده. خوږې خبرې، اترې، گیمونه، او د دې سره سره به ترنم او ترانې هم په خپرونه کې ولرو. تاسو کولی شئ چې دا ښکلې خپرونه تر پایه وګورئ، تعقیب کړئ او د لیدو نه خوند واخلئ. نو په دې هیله چې تر پایه سره مرتیا وکړئ. ګران قدرمن لیدونکو، خبرې به ډېرې نه شي، څه خبرې چې میلمه ته بلنه ورکړم چې په خپرونه کې استودیو ته راشي. خریسه تاسو ښه راغله، سویم په خیر راغله، خوشاله اوسې، زهم خوشاله لره اجازه راکړي چې د شمشاد منلی او نړیوال تلویزیون درنو لیدونکو هیوادوالو او ټولو عزیزانو ته د مینې ډک سلامونه او ښې هیلې وړاندې کوم. تاسو نه مننه کوم چې خپل ښکلې خپرونه کې مو دعوت کړي. ډیره مننه قاري صاحب چې تاسو راغلي خپرونه ته بلنه ومنله. ډیره مننه کور مادن، خوشاله یم چې تاسو سره خپرونه لرم. همدا شی بس اشتیا لري قاري صاحب، جوس قهوه او کچای اشمد نورزی چمتو کړي. نه اوسه پورې خود څه اشتیا نشته، مورو بچه نورزی صاحب څه شی لورولي و هغه به استفاده کړم. هغه خو د خپرونې اخري کې به چمتو کړي دیګي کباب چې ویله. اوس همدا شی بس اشتیا لري چای او کافي هم شته او جوس هم بیا بچای اوس کو شیخ خوزمون چای ډیر ښه. نوش جان مو اشمد مرزا بشم تو کی تاسو به نوش جان کړی مګه بخول بندر پیل تو ښه پیل به دې ته نه وکړم چې څنګه خاري سر ژوند څنګه تیری. شکر الحمدلله، بس له خدای راضی و نورمال ژوند دی، نه ډیر بحرانی دی او نه ډیر اطمینانی دی، بس نورمال ژوند دی. لکه څنګه چې زمونږ د دې تقریبا 10 میلیونه انسانانو عادي وګړو ژوند، خو بیا هم د الله نه په شاکر یو شکر کوم. حالا متل خوشاله لره، خوشاله اوسې کور مودان. قاری صاحب څو کلن او کوم ولایت پورې تړاو لري؟ عمر خو مې تقریبا 49 کال کې 1949 کې مې زوکړه شوې، نو نه پوهېږم مشخص چې 250 به راځي یا کم و زیاد، دغسې به وي تقریبا انشاءالله. او د ننګرهار ولایت سره رود ولسوالۍ بالاباغ یو کلی دی، د هغې کلي مربوط یو. ډېر ښه. ښه قاري صاحب، د دې نه به پوښتنه وکړم چې څو کاله کېږي چې ترنم کوي، او څه باعث شو، څه پر مخه شوه چې تاسو ترنم کولو ته مخه کړه؟ ولا دا خو مشخص نشم ویلی چې څومره کاله به کېږي، خو تقریبا د تیر امارت د نظام له پیل نه وړاندې یوه محلي راډیو یا په چا پورې اړونده وه، خو د پیام ازادي راډیو په نامه، تقریبا د هغه وخت نه 1922 کال راځي تقریبا، چې له هغې وخت نه زه یو نیم ترنم او یو نیم نظم لیکم، او دوستانو خوښ کړل. نو بس اول ځل مې هلته ترنم وکړ، ننګرهار پوهنتون کې محصل وم د دوم کال، نو هغه ترنم خوښ شو د خلکو، بیا له هغه نه وروسته په راډیو خپور شو. راډیو نه مې چې خپل غږ واورېده لا مې خوښ شو. ستا خپله هم خوښ شو؟ هو، له دې ماشاءالله ډېر ښکلی آواز لري. هیله کوم خدای مو خوشحاله لرم. نو له هغې وروسته ورو ورو بیا زیات شو، بیا چې کله تیر عمارت دوران، نو هغلته بیا داسې وګڼئ چې زمونږ هم دورانو ځوانانو، هغه وخت کې انرژي هم زیاته وه، غږ هم ځوانو، مونږ هم ځوانانو. بیا په هغه وخت کې غږ ډېر وغځېده، ډېر ومنل شو. په تیر عمارت کې بیا په لومړي ځل په د ننګرهار په راډیو تلویزیون کې، او د هغه په تالار کې یو د مور په عنوان هیواد ته یو نظم ما ولوسته. هلته ډېر استادان ناست و، صمیم صاحب و، داسې پاخه لیکوالان و. هغه گرچه د محتوا په لحاظ او د هغه ادبي توکو په لحاظ به څومره و، خو هغه درد محسوسېده چې یوه مور د خپلو نااهلو بچو نه په دغه نظم کې
شکایت کی نو هغه شکایت طبیعی ده چې د هر چا زړه ته ورننوته او بالاخره د دې سبب شو چې کابل ته بیا راغلو. په کابل کې یوه مشاعره وه، په هغې کې بیا د ناګار صاحب یو نظم ما ولوسته، و طالبه ګرانه پام کوه کابل باندې. دا یو داسې نظم و چې د کابل ښار خو د ډېرو دربدریو د ډېرو توغندیو شاهد و، بالاخره همداسې یو غږ پورته شو چې یو چا وویل چې د کابل په خلکو باندې پام کوي. نو دا د کابل په خلکو په هغه میشتو اوسیدونکو باندې دا له دې اړخه په دوی ښه لګېده، او په طالبانو باندې په دې خاطر ښه لګېده چې ګواکې موږ یو قدرت یو چې موږ نه د کابل په خلکو باندې د ترحم غوښتنه کېږي. نو بیا دا و چې دا لږ شهرت ته ورسېد او ډېرو خلکو واورېده، ډېرو خلکو غوږونو ته ورسېد. نو بیا همدا و چې دغه شعر یا هغه شعر چې د مور په شکل چې یوه مور فریاد کوي، هغه شکل هغه شعر شهرت پیدا کړ، بیا ورپسې دا وطالبه ګرانه ده. نو څو پورې بسوزم ای افغانستا خو کورې ما، خدایه لوله پشوم اوستش د لمبو شورې ما. څو پورې بسوزم ای افغانستا خو کورې ما، خدایه لوله پشوم اوستش د لمبو شورې ما. څو پورې بسوزم ما بخلی نا دی سپین پی درت سندو نامی، مستی هوا گانی خیمی وی اوشن فصلو نمی. ما بخلی نا دی وایت صدکڑل زنگلو نامی، پاتل سیالی شم دم زولو د پیغوری ما. چو پوری بس وزم ای افغانستا خو کوری ما، خدای لول پشو موستش د لمبو شوری ما. چو پوری بس وزم ډیر می زیږولی خپل غې کې می لوی کړی دی، بل سره نوکر زما خدمت ته سترګې خړی دی. ډیر می زیږولی څوک د چا څوک د چا غړی دی، اوس تنکی تنهایم نه یې پلارو نه یې مورې ما. څو پورې بس وزم ای افغانستا خو کورې ما، خدایا لوله پشوم اوستش د لمبو شورې ما. څو پورې بس وزم اے غافل بچیا، تل دی زما غوښی خوړلی دی، هم دی پپردو زما هډوکی شپېلولی دی. اے غافل بچیا نا کردی مستاز غملی دی، اوس د کړاونو او رنځونو یو انځورې ما. څو پورې بس وزم ای افغانستا خو کورې ما، خدایا لوله پشوم اوستش د لمبو شورې ما. څو پورې بس وزم. واه واه ښکلی اواز، ښکلی انداز، زما خو ډېر خوښ شو. واقعا ډېر ښکلی خوږ اواز لري، ماشاءالله. الله دې بد سترګو وساته قاري صاحب. د خپرونه په دې شیبو کې لنډه شانتې دمه لرو، بېرته زر راګرځو. دا ښکلی خپرونه دوام لري، موږ سره اوسئ. پر چنګ دی خلی خلی هو، کلا نا کلا خوار مین پکان ولی زم کڑکړم د کلی قسم ده. واه واه ماشاءالله. سندره ته ورچ نظر مشي سندره
سندره ويم کوي ترانم نه دا دې څه ویلې دا دې ترانم دا دې شکایت وکاو کاغه دی نه کدا حال دی خو رښتیم دی دا خو ډیر بد حال دی ګوره اول اول خو ستړی ماشي دغه څه کنه جوړ پکې کاری صاحب یو خبره د تکوم کاری صاحب دغه زه چې یم په دغه افغانستان کې چې چیرته ګرځم کنه چې چیرته د خلکو ګورم بزرن په ورشي یم چې یا ځان مړکا یا شعر رخپل کا یا بل څه حساب کا نه داسې ډالر لرو نه سه پیسې لرو زه دغه شیر چې دا د مخپل شیر ده ماشاءالله اره خبرونه کې دا شیر ده لګې شو دای خپل او دای مخپل جوړ کړای مې ده ډیر ښه ډیر او زمواریم در کومه اسناد هم تروړه ما ټول مخپل اخره څنګه چې قاری سپ یادونه نه وکړه کنه دا شکایت او دا زمزمه و دا ترانه دا چی زمزمه و زمزمه و دا شیر د خپل جوړ کړای کنه کمپوز د مخپل کمپوز شاعری ټول مو مکمل ټول ستاسو نه دي کو ډیر غټ مطلب پروتو کنه ته خو دومره تنگ کار دي د ژوند په دغه اولی دې لټ ماته وای کنه لګو ځا یو بل ترانم بل ورا او کړه دې دانو نا بیا بنه ما را کړنن لا سنا بیا بنه ما دا د شاعری نه دي چې زباځه وخت دا ویا ما اوس دا دا ټول امکران ته ویا ما زه چې ما قاری صاحب خبره ته وکم زه په چیرته ګرځم کنه ډېر زر مینهګم خدا دای موږ مې دې تکلیف دا مې ته بل وځي کله شاعر شي کله شاعر شوم کله رئیس شوم کله سره کم چرشم خدا غا ټول چې تاثیر دا دای مې دې تکلیف دا نه دا خو تای سرمان پاتې نه شو په دنیا رئیس هم شوې مې ان شوې مې نو ټول خو هم دغه شایان دي کنه چې د کات بنه جګی کنه دغه شایان دي دغه لري سره بنه جګی او دا پرښتہ چې دا په هر خبرونه کې په مونږ انتقاد کوي او دا مل مغ ته چې دا زه څوب نه ځم لوړ را ولم بیا مو دا کام را وري دا نه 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 ته خو ها خو ته خپل وې کله راځي یا په بل خبره دا چې دا دا کاری سپ دا چې دا دوه مشنخت نه لري دا کزش چې مو خلک پیژنې په دنیا دې مینوال ډیر دي مونږ دا خبرونه په د باندې خولې د مونږ د خبرونه پیږي تل خاطر مونږ تعقیب وو وینې پیږي کاری سپ په دغه خبرونه کې زه مشهور یم زه غواړم چې دغه ترنوم یم پم دې کې زما شو لا مشهور شي پټوله نړۍ کې پټوله نړۍ کې او کنه او نړۍ کې خود ټول خارجيان دي کنه ټول پیژنې خو پیژنې خو دا په انګلیسي شعر نه کنه ترنوم یو انګلیسي ترنوم یا چینایي ترنوم وکړتا چینایي کې یو کا په انګلیسي کې ماش پاتل چینایي کې ستاخ پاګه جو بده بس صحیح ده چینایي به خالی خواند خدا خو چینایی جبا که ده کنه زای خوانده ورده پیچوی سی آی بس سعی شو کنه چینایی جبا که ده خدا خو پیچینایی جبا که ده پاکتی جبا کم ده خانده آمه خدا خو بیا پیگلیسی که بیتو یه مکا قریص ها پاکمسی که پاشیو اگلیش تو بیر سی تو کیمی سکنتاز دا پینګلیسی کې ده قاری صاحب څه نظر لري د دې ترنم زه خو د پوړان ځان به خي شاګرد د احساسو مزه کده په انګلیسي په یي په په نه خدای دې نه کی چې د موږ سره یو شی ده ما ته سوال پیدا شو چې تا ولې چې لک شهرت می ډیر شي کنه ته څنګه پویږي چې دا شهرت خښه ده دا خو ګوره ما خو د شهرت کې شهرت کې چې دا ګټ لري مثال په تاور ګټ ما ته معلومی دي یو خوراکونه به هر ځکه ګوري کدی وای صاحب او سودا او ته ارزونه درکوي او بل بل خبر چې د موټر کې جګ شوي اته کرابه نه خلی وي چې ته وروره ته یو غټ مشهور سړی ته کرا څنګه ورکوي ته څه خبره چې دا و زلاړ شم چې ته خو تلویزیون کې کار کوي پلاني ځنګ کې چې دغه برنامه کې مو ګوري وې ته خو تلویزیون کې مې آل ته پاغه بل ځای کې کار کوي ته خو اغه شې شپه اغه غنمه واغه وړو غوډي چې په نورو باندې یو سل په کم خرڅې په موږ باندې شو کوم خرڅې زه هم تجربه لرم ما مغزو کې نه سره کا کاری سپ دا یو دا کومک مرستې په افغانستان کې ډېر کیږي اول ته خره کیږي دا څنګه خو په دین نظام کې ډېر کیږي دا ځکه دا یو ورځ للی وکړه دا غادي موږ د تذکيري مرسکري ټول ولې کنه ما وکیل کاری ولا راغلو وی د تذکيري مراکه ستیمه تذکيري خپل نمبر مې ورکړل د پورنۍ د مو د پلور کنه هغه تذکرام ورکړه چې ورنه وړه ستی بس د سی اول خو وخت سره صحیح ده چې چې کله د مو نه بات راغلو همدا خبره یاداش وي چې مو نه بات راغلو هو ته په تلویزیون کې ته څنګه ته کومه کور سره غوړې هو کنه او کله د مو نه بل غریب نشته هو کنه خدا خو خبرونه کده بس کاروبار کوو دغه ډرامې ډکو کنه خو نو اوس غوړې شهرت غوړې شهرت غوړم په صورت کې غوړم چې مثال پتاور پیسې کې وګټو او خلک پیسې هم ګټي
خپل مقصد ته ورسوه الله دې ټول ارمانونه ته ورسوه خدای دې مقدر دې مینه کې زرزر دا کار دې خنه دی ښه خدا خو څنګه دې مې دې تکلیف دا ډاکټر ما ته ویل کنه چې دا مې دې تکلیف لري کنه ویل خړه صحیح خړه خړه چې مې دې خراب نشي هو کنه بل دا مشکل دې کنه لکه گزاره کا ولا لک خړه کنه ته دا اعلان وې به زه راګرځم دې ارمانونه چې دې اعلان یادونه وکړه ګرانې دې کو دا مې روغتیا وزارت لخوا به هم یو پیغام راغله چې دا پیغام به تاسو ته ولولم ټول هیوادوالو په هر برخه کې چې فعالیت لري کار کوي او ټول هیوادوالو ته پیغام استول ده چې دا پیغام به نور هیوادوالو خاطر تاسو ته ولولم روغتیایي کارکونکو په توګه ما د کورونا واکسین وکړ او نور ټول روغتیایي کارکونکو او ټول همدارنګ ټول هیوادوالو ته د دې واکسین د کولو لپاره وړاندیز کوم او سپارښتنه کوم او د خونکو په توګه ما د کورونا واکسین وکړ او ټولو شونکو ته د دې واکسین تطبیق سپارښتنه کوم او وړاندیز کوم چې هغه هم د کورونا واکسین وکړي او زه د یو وایاندې په توګه باید دا وایم چې ما د کورونا واکسین وکړل ټولو هیوادوالو ته ټولو همکارانو ته مې دا وړاندیز ده دا سپارښتنه ده چې هغه هم واکسین وکړي تر څو چې د دې کورونا یعنی ډیره خطرناک ناروغي ده د دې کورونا د ویروس نه په امان کې وسی او خپل د ځان خیال وساتي او په ګڼه ګونه او بلدا چې په ګڼه ګونه او سرپټو زینو کې د کورونا ویروس خپرېدو امکانات ډیر ده تاسو باید خپل ځان خیال وساتئ باید واکسین هم وکړی او باید هغه کسان هغه زینې کې چې د کورونا ګڼګونه ډیره ده باید ماسک وکارول شي او بیا ځلې خپل لاسونه وینځئ ډیر ډیر چې په دې خاطر چې تاسو د کورونا مخنیوي وشي او تاسو د دې مرض نه د دې خطرناک ناروغۍ نه په امان کې اوسئ خرابه شو پات پښتنه ته قاری صاحب څنګه مو چې د شهرت خبره یاد کړه په انسان په ژوند کې یعنی انسان هر کار کوي په هر برخه کې چې فعالیت ولري د انسان په ژوند کې شهرت ډیر مهم ده قدرت ډیر مهم ده او که محبوبیت زویما چې پوها ډیره مهمه پوها مهمه ده دا شخصونه خو د سی مونږ په یو په ژوند کې ځنې وخت یو دی ورلګی تلې نه ده دا ډیر خام ثابتېږي او دا ډیر بدم ثابتېږي کچری د ځان د ګرمور لپاره لدی او لګی د او تیلی نه کار واخلې نو شاید چې مشکل رفشی په یخنۍ کې تاسو رمرسته وګي او کچری هم دغه ګوګړ په یو په یو داسې ځای کې چې دلته نقصان رسیږي دلته استفاده شي نو شاید ډیر غټ نقصان ورسې په هډیر خښه ده چې دا تفکیک کې چې شهرت په کم اندازه قدرت په کم اندازه د دې نه استفاده او دا په خپل ځای استعمالول د دې په حالا تعالی چاته ورکې نو هغه به اسکل بیا یعنی پخیمانی و کې نه کی او کچېره شهرت ډیر شي هم کله کله شهرت داسې حالت راولي چې انسان ځان ورکه بالکل قدرت هم چې ډیر شي لخپل حدا بیا نور انسانان ورته لزانه کوچنی ښکاری دا اصل په پام کې ونني سي چې واکه الله تعالی تر ټولو غټه مسله چې په انسانيت کې دی الله په وړاندې هغه د کبر او د لوی خبره ده او لوی او کبر اکثره په شهرت کې راځي او په قدرت کې راځي او درې شی تاسو ویل ورسره محبوبیت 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 هم کله کله داسې کیږي چې انسان په خلکو کې ډیر محبوب شي بیا هغه مینه چې خلک توقع لري ان شي کولای چې ورته ورکی نو ماته د شخکاری چې په دغه حالاتو کې بهتره ده چې خپل هغه محبین هغه ته دا خپل عذر عجز او خپل هغه کمی ور وړاندې کوي چې دغه ځمال توانه پورته دي زه دومره پوره انسان نه یم چې تاسو هغه غوښتنو ته ورسیږم یا د قدرت په وخت کې هم دا به دوی چې ما
که کله هم د قدرت نه غلطه استفاده کوله نو زما لاس ونیسئ ما ته لارښوونه وکړئ هسې نه چې یوې کندې ته ولوېږم او دغه رقم ته نو په شهرت کې هم انسان باید داسې وګڼي هغه ډېر خلک به داسې چې شهرت به نه لري خو د علمیت ته او د پوهې په لحاظ به الله ته د قرب او د نږدېوالي په لحاظ به هغه ډېره لوړه مرتبه ولري نو الله تعالی دې موږ او تاسې ټولو ته پوه را نصیب کړي ټولو هېوادوالو امین واقعا د هر انسان په ژوند کې پوه ډېره مهمه ده یعنی که انسان پوه اوسي قدرت هم لري قدرتمند هم وي محبوبیت هم لري پیسې هم هر څه په پوهه کې راځي یعنی باید هر انسان کوشش وکړي چې پوه اوسي ښه نو قاري صاحب تاسو په دې ترنم کولو کې په ترنم کې څه ترلاسه کړ محبوبیت شهرت پیسې قدرت څه ترلاسه کړ دغه دوه برخې خو تقریبا زه پې قانع یم او دغه یوه برخه چې ده د هغه لپاره نو الحمدلله د ژوند چارې غیر له دې مسایلو نه چې په دې تکیه وکړو چې په ترنم باندې موږ مطلب پیسې او څه ترلاسه کړو الحمدلله نور لاس او پښې کوو کار کوو وظیفه اجرا کوو حتمي نه ده چې مطلب په ترنم سړی پیسې ترلاسه کړي او بیا که په ترنم دې ته سړی ډډه ووهي چې په ترنم به پیسې ترلاسه کړي د ژوند ډېر اړخونه به ترې پاتې شي چې هغه په کار ده پرمختګ وکړي بیا خو پاتې کېږي همدې ته به ناست دي که څه هم زمونږ اکثره ملګري او ترنم کوونکي دا یو بیل بحث دی چې په دې باندې په کار ده سړی یو بیل بحث ونیسي چې ولې خلک ترنم کوي ترنم څو ډوله دی څوک یې کوي په دې جامعه کې د خلکو توقع د ترنم کوونکو نه څه ده د ترنم کوونکو توقع له خلکو څه ده څومره داسې دي چې هغه یوازې په همدې اکتفا کړې ده چې ترنم وکړي یا صحیح کوي یا غلط کوي یا هغه اصلي هدف خلکو ته وړاندې کوي یا دا یې وسیله ګرځولې چې مطلب یو چیرته ناست یو د سوال ذریعه ګرځېدلې د اکثره خدا خو یعنی اکثر نه او بخې دا یعنی ځنې خلک دغه سدي چې مونږ ګورو په مسجدونو کې د چپلیو ځای کې ناستې په یو بد حالت کې ترنم کوي لاسې پورته سترګې ښکته وي نو دا مختلف دي د هغوی دغه دا یوه پیشه ګڼلې ده لکه څنګه چې اکثره خلک مونږ په دې او تاسې ګورو په دې بازارونو کې دغه حالت او وضعیت نه چې ګوري پوهېږي چې دا دومره یو زړور انسان دی چې په تر دې ځایه پورې په ښار کې ځان را رسولی در پسې نه خطه یي بیا درته وایي چې د یوې ډوډۍ پیسې راکړه که لږ سړی عقل نه کار واخلي دومره زرنګ یي چې هغه تر د ښار تر منځه پورې راغلی هغه دونه مستحق نه یي بلکل مستحق هغه څوک وي چې هغه خپله خوله هم د سوال لپاره نه شي خلاصولی بلکل نو دا یو بیل بحث دی بیا په دې باندې سړی مننه بندر مو ډېر خوب دی څه خبرې چې د خبرونو په دې شېبو کې لنډه شانته دمه ونیسو بېرته زر راګرځو دا ښکلې خبرونه دوام لري موږ سره اوسئ خلاص قدرمن دیدون کو سپوږمۍ خبرونه دوام ته د ښکلي خبرونه دوام لري یو ځانګړی سلام افغانستان ته هغه هیوادوال ته چې اوس مهال موږ سره یوځای شوي دي او یو خاص ځانګړی سلام هغه هیوادوالو ته چې د هیواد څخه بهر ژوند کوي د هغوی د هم شپه په خیر وي که شپه وي که ورځ وي ورځ مو په خیر هیله مند یم چې تر پای رسه مړتیا وکړئ نو قاري صاحب هم په خپرونه کې شتون لري زه به پاتې پوښتنې ته دوام ورکړم قاري صاحب څنګه مې چې په فایل کې یادونه وکړه چې ستاسو خاص مینهواله یو ستاسو د غږ ستاسو د ترنم شل کاله مخکې ما ستاسو ترنم اورېده او هغه وخت فکر کوم چې دا ټکنالوژي اوس پرمختګ کړی که نه هغه وخت فیتې و داسې زما مشر ورور به فیتې راوړه او ما یو سور ټایپک درلوده هغې کې مې فیتې شاو مخې اورېده ډېر ترنمونه مې ستاسو اورېدلي دي پخوانۍ هم اوس هم فکر کوم چې لږ څه تغییر ستاسو په اواز کې راغلی نور ماشاءالله هماغه اواز هماغه انداز ښکلی انداز لري زه ستاسو ډېره مینهواله یم اوس هم ستاسو یو ترنم ډېر خوښېږي ایلا لهن دې دنیا ستړی ستومانه دې کړم که دا راته ترنم کړې دا خو د هر چا د ژوند هنداره ده واقعا د ګنا پیټ دې را پنکړ سرګردان دې کړم
اے لالا هاندي دنیا ستړی ستومان دی کړم د ګنا پیټ دی را پنکړ سرګردان دی کړم اے لالا هاندي دنیا ستړی ستومان دی کړم اے لالا هاندي دنیا ستړی ستومان دی کړم چختن می کولای کړم پیدا او ارزښت مند عالم چختن می کولای کړم پیدا او ارزښت مند عالم خپل عمل څه بدرنګ ورزان دی کړم اے لالا هاندي دنیا ستړی ستومان دی کړم خپل عمل څه بدرنګ ورزان دی کړم اے لالا هاندي دنیا ستړی ستومان دی کړم اے بی وفا اے درنگونو فریبونو دنیا اے بی وفا اے درنگونو فریبونو دنیا اول دی نورو نراو بیلو بیا لزان دیکڑم اے لالا هاندي دنیا ستړی ستومان دی کړم اول دی نورو نرا بیلو بیا لزان دی کړم اے لالا هاندي دنیا ستړی ستومان دی کړم ما سره جیب څوکړي خاورو تا او تا به څوکړي منن ډیر بدرنګ تر قبرستان دی کړم اے لالا هاندي دنیا ستړی ستومان دی کړم منن ډیر بدرنګ تر قبرستان دی کړم اے لالا هاندي دنیا ستړی ستومان دی کړم د ګنا پیټ دی را پنکړ سرګردان دی کړم اے لالا هاندي دنیا ستړی ستومان دی کړم اے لالا هاندي دنیا ستړی ستومان دی کړم ماشاءالله بیا به هم یادونه وکړم چې ډیر خوږ غږ لرئ ماشاءالله الله مو بد سترګه وساته ډیر ښه شعر زما کو ترنم ترنم زه به یو بل خپل شعر ته وړاندې کړم مهرباني اجازه خدا وی چې د سیند په غاړه راځه جانانا وی د سیند په غاړه راځه جانانا خړو بو یوړو ماخام دی وی بیچاره دا ما څنګه شعر دی دا ما خپل شعر دی آه آه اوس په پرستی بل پختنه لرم چې کاری صاحب ما ته یو ترانه مو وی تاسو ته به ترانه مو زو سو پختنه په پرستی شي بو کنده اوس ام دا زو سو پختنه لرم په کومه ژبه کې په پښتو ژبه کې کنه نو ما ول اوس پښتو ژبه کې وای کنه او دا می تاته ولې تاته دې ډالی خو بیا لګرسته ماته وی کاری صاحب لګرسته ماته تاته کې نه ور نه مکوا اشمت دې ته د پامي نه کاری صاحب اشمت جان کم زرهخه خواړه ورکړي سړی ته بجوړ دنه پری یو کنه قاری صاحب د ترنم ترڅنګ کله کله شعر هم لیکي او دسه دا د شعر موضوع دا جرأت له ګران سړی وای شعر لیکم ځکه شعر خو ازمن خبرې استادان مشران لیکوالان شاعران چې هغه واقعا شاعران دی یو یوري شعر ګران د سړی وای چې زه شعر لیکم که هڅه مې کړې مې نو شاید هغه شعر ته نه یې رسېدلی هغه امیر کې پاتې ده خو هڅه مې کړې یو نیم داسې څه ولیکم چې شعر ته ورته یي او دغه کوم نظمونه چې ما ډېرې نظمونه لیکلي دي او نظمونه دي که ترانې دي د استادانو د وینا په اساس او دا یوه برخه چې شعر باید تخیل ولري هغه منظوم لیکل یا د شعر په چوکاټ کې کوم لیکل چې دي او د شعر معیار ته او معراج ته رسیږي
نو هغه کې به څو مهم توکي په پام کې نیول شوي هغه به پکې ځای په ځای شوي چې یو له هغه نه مثال په هغه کې موضوع ده په هغه کې تصویر ده په هغه کې تخیل دی دغسې نور څه ګڼ توکي دي چې استادان پرې خبرې کوي کله کله ما هڅه کړې ده چې شعر ولیکو چې دا چې شعر ته رسېدلی کنه رسېدلی ماشاءالله کور مو ودان ډېره مننه قاري صاحب راوشو شخصي پوښتنه ده واده مو خو خامخا کړې په خپله خوښه مو کړې د کورنۍ په خوښه ولد نه د کورنۍ په خوښه هم کړی دی خو زه خوښ یم الله مو خوشحاله لره څه اولادونه لري اولادونه مې شپږ اولادونه مې دي ماشاءالله ستاسو به ډېر مینه والي ستاسو دغه په کور کې ستاسو هغه خاص مینهوال څوک دی ستاسو میرمنه ده ستاسو زامن دي که لورګان دي څوک دي میرمنه خو مې له سره نه ده هغه د غږ مینهواله نه ده هغه بیچاره په دې خپلو کورنیو کله کله اوري ستاسو اواز ستاسو ترنه اتمن یې اوري ولې چې اوریدلی به ډېر کله کله څه نظر ورکوي تاسو ته چې زما خوښېږي نه خوښېږي اواز دې څنګه دی څه نظر نه اوس پورې ما د هغې نظر نه دی اوریدلی نه مې پوښتلی دی ولې اوس پورې نظر نه درکړ په دې څو کلونو کې څو کاله کېږي چې واده مو کړی واده خو تقریبا ګڼ کلونه کېږي اوس شل کاله به کېږي شل نه ډېر کېږي ها ډېر زما اولادونه مې زلمیان دي الحمدلله یوه کوچنۍ لور لرم بس او نور مې دا مشران اولادونه نارینه دي هغوی زلمیان دي اصلا موږ خو په اطرافونو کې د اطراف خلک یو په اطراف کې ژوند کړی او د واده انتخاب کورنۍ هم په مغه اطراف کې خپلو خلکو کې کړی ستاسو کلیواله وه مخکې له دې چې تاسو کوژده وکړئ واده وکړئ تاسو لیدلی وه که نه نه هغه نه وړاندې ما نه اورېدلی هغه داسې و چې تقریبا اته شپېتم اووه شپېتم کلونه او دیارلس اووه شپېتم کال د هجرت او د مهاجرتونو د دې دا لړۍ تودې وې نو دا خبرې ډېرې نه وې چې څوک چېرته څوک وګوري بس هغه خپل خپلوان دوستان چیرته به چې د چا زړه لاړه هلته به مثال هغه کورنۍ ته به لاړه دا خبره ډېره مهمه نه وه چې له رښتیا هم شرایط همهقسې وو چې فقط هغه اولادونه یو شریک او ګډ ژوند ورته جوړ کړي دا ډېره مهمه نه وه چې څوک د چا خوښېږي هغه شپې ورځې د خوښۍ نه وې انقلابي او د مهاجرتونو د بمبارونو د شهیدانو د قافلو د الله مو خوشحاله لره قاري صاحب تل خوشحاله اوسئ ډېره مننه قاري صاحب څه خبرې چې د خبرونو په دې شیبو کې لنډه شانته دمه ونیسو بېرته زه د ګلزو موږ سره اوسئ قدرمن دونکو قدرمن هیوادوالو د خبرونه روستي شی بوته د خبرونه اخري شی بوتي اخري شی بودي یو څو پختنه لا پاتې دي او زه به مخ دینه چې پختنه ته دوام ورکړم اشمت نورزنه به پختنه وکړم چې دا خوړه دغه کباب چیرې وره تا پرشتي پرشتا جان خوړه چمتو دي دا دي رام وړه تا خو وخت راوړ کنه و کنه ما خو ماشاءالله ما اوتومات کرده زر دیر زر کپاره رو بروه اوتومات کرده دیدی تاری میلمه پاله نه تو بوره ماشالله چی خواره خود چمترو کرده رنگ ندیر کلی معلومی گی خواندور معلومی گی نو خواره به تاسو چک کرده به سو پختنه نور زما پاتې دي قاری صاحب هغه پختنه به هم وکړم چې دا په زړه کې مې ارمان پاتې شي سو یعنی شل کاله کېږي چې زه ستاسو مینهوال او ستاسو د غږ او اوس په خبرونه کې راسره میلمه یې نو باید زه ټول پختنه وکړم ماشاءالله ډېر خپله دلمه مرچک پکې اچولی دي ورسره ډېر ښه خوند کړی اشپز پسې دا ماشاءالله دي کله کله اشپزي هم کوي قاري صاحب ولها کله کله و کله کله ښه ډېر کور کې څوک نه چینی به کې د مجبوري نه او نو نه ولا زړه مې هم غواړي چې خو دومره وخت نه وي وخت نه وي چې مثال د اشپزۍ وخت زه په وظیفه کې یم نو بیا چې کور ته لاړ شم هر څه پاخې نو نوش جان مو علامه تل خوشحاله لره قاري صاحب زما پوښتنه دا وه چې ستاسو ترنم ته څوک کمپوز جوړوي آیا کمپوز هم جوړولی شي ښه دا ملا یوه خبره ده چې کمپوزونه خو طبیعي ده چې جوړېږي او ځینې داسې نظمونه ما ویلي دي چې هغه په عادي
په موسیقي کې هتا نشته نو دې معنی دا ده چې کمپوز جوړول شي بالکل ماشاءالله قاری صاحب یعنی هر انسان په ژوند کې ډیر دردونه ویني ډیر رنځونه ویني خامخا دا دنیا څنګه چې د ترنم کې یادونه کړه اله الله هم د دنیا ستړستو معنی د کړم ټول اکثرا هیوادوال اکثرا انسانان د ژوند نه ستړي وي تاسو ته چا ډیر درد درکړی په ژوند کې چا نه ډیر درد دیدلی زه داسې مشخص الحمدلله داسې چا سره بدي او دښمني وشی نه لرم خو دا د ژوند ګڼې ستونزې مشکلات او ناخوالې دا سره راټولې شي تر اخره فشار دومره شي چې د سړي نه غږ پورته شي نو حالات او ژوند ټولنیز وضعیت دا وختونو نه پاره وختونو کې ګڼ خلک له منځه تلل دا ټول داسې دي چې فکر وکړه نو د کورنۍ له غړي نه دغسې د کلیوال نه بیا دغسې یو هیوادوال او حتی په هر انسان باید خفه شي انسان نو موږ او تاسو پوهیږو چې دا څلوېښتو نه پورته کلونه دي چې دلته هره ورځ حتی دغه فیسبوکونه به دا شیان چې خلاص کړي زړه دې نه کېږي چې ګورې بس ښه په لنډه توګه راته دا وایاست چې قاري صاحب د اوسني حکومت نه 100% راځي اوسني حکومت به وګورو د خیر الله خو ډېر مسایل مخ ته پراته دي ډېر ترانه او ترانه ورته کړي دي او ډېر انشاءالله پراته دي مخ ته الله تعالی دې دوی ته توفیق ورکړي انشاءالله رضایت خو به په ځینو برخو کې به وي په ځینو برخو کې به مشکلات ستونزې به وي دا زمونږ اوسنی نظام هم مني هیوادوال هم مني او باید وی مني یو ویز غمی ځکه چې یو هیواد چې تقریبا څلوېښت کاله نه لا زیاته تاریخ په اوږدو کې دغسې موږ د بل چا لاسلان دې پاتې شوي وګورو چې اوس ته خیره په اوسني وخت کې مستقل یو چې په دغه خپل استقلالیت کې څومره کولی شو خپلو هیوادوالو ته خدمت په دې هیله انشاءالله په لنډه توګه یو بله غواړم یو بله پوښتنه هم وکړم پخوا حکومت شل کاله مخکې خو ډېر ترنم تاسو طالبانو ته ویلي وو په هغه حکومت کې په هغه وختونو کې شل کاله مخکې اوس هم کوم ترنم جوړ کړی ورته طالبانو ته په اصطلاح داسې مشخص خو ما طالب ته نه ده جوړ کړی هغه وخت کې خو داسې وو چې عمر او هغه جوش او جذبه داسې وه چې مغه مشخصو ټولګیو ته یا مشخصو حالاتو ته به ویل کېده اوس نو زمونږ سوچ دا دی چې د نظام په سطحه یوه خبره وشي او د مملکت په سطحه وشي د انسانیت لپاره وشي بلکې ګډ مې لیکلي دي څه مې لیکلي دي مثال همدغه اوسني نظام ته مې دا ویلي چې د ازادۍ بریا دې راوړه غازي ژمن زلمیا نور به وکړو آبادي د خپل وطن زلمیا او دغسې چې د دنیا نه د پورته وګورم او چې د خیرات چاته ونه نیسو له من زلمیا نو اوس مطلب اوس دې وخت چې داسې څه وایو انشاءالله الله مو ټول هیوادوال کامیابه لري په دې هیله چې وطن جوړ شي ټول هیوادوال په خوښۍ خوشحالي سره ژوند وکړي ډیره مننه قاري صاحب ډیره خوشاله شوم چې تاسو سره مخکل خپلوا درلوده ورسته پیغام اوس د هیوادوالو ته بس زما پیغام خدا دی چې په هر نوا شرایطو کې د هڅو کې چې د پوهې دروازه ځان ته پرانیزي ولو که په لوړه کچه نه په کورونو کې په مدارسو کې په مکتبونو کې اولدی سره سره بل پیغام مې دا دی چې د حالاتو ته د لږ مطلب زغم نه هم کار واخلي ځکه چې دنیاوال هم موږ ته په کمین کې دي او ځینې هغه خلک چې دنیاوالو پخوا هم اخیستې دي د هغوی ضمیرونه یې اخیستې دي هغه هم په کمین کې دي نو خيار دی اوسېږي چې په ځنو وړو وړو مشکلاتو دي حسادتونه او حساسیتونه نه راپاره او د الله نه ټولو ته د ښه ژوند هیله کوم او د خدای نه امیده تمه ده چې حالات به الله تعالی ښه کړي موږ د الله بندگان یو دا ټولې چارې د الله په لاس کې دي او که موږ خپل رب ته ځان نږدې کو ان شاء الله چې ډیره مننه ډیره زیاته مننه قاری صاحب بیا هم کور دی ودان علامه تل خوشاله آباد او کامیاب لره تل خوشاله اوسې احمد نور زین هم مننه چې ډیر خوندور دیګي کباب چم تر کړ په خبرونه کې خبرونه ملما ته او بسر کې نه هم مننه چې ترانه او شیرونه مو سره شریک کړ تاسو نن مننه کوم اشپا جان دې ورور نه می دا غنوم خو زه وایم چې ورته مناسب نه دی یو خدای ته ځوان او لوړ دنګ ځوان سړی وي د دې اصلي نوم پوهیږي جلال وفا ده لکه چې کنه دا ډیر با وفا صاحب دی خدای همیشه هم دې په وفا ولاړ ولري وفادار دی ډیر مننه نه وادوالو نه هم مننه چې مونږه
دغه وخت کې وزغملو او زمون خبرو ته غوکه خود کور یاد کور ودان دونکو نه هم ډیره ډیره مننه نصرت ساحل نه هم مننه چې د خبرونو پروډوسر د تخنیکی همکاران نه هم ډیره ډیره مننه چې په تخنیک کې ډیر زیار باسي او دا د سپوږمې خبرونو چې تاسو ته وړاندې کړه هیله چې تاسو د پام وړ ګرځیدلی بر خبرونو چې بیا هم زه تاسو په درنه چوپړ کې حاضر کیږم تاسو په لوی بخون کې خدای سپارم تل آباد او خوشاله اوسئ ژوندې دی وی افغانستان تل دی وی افغانستان علامه ملش لا لدلمو مننه.